د قیامت میدان بلګې دلوي پولیس رات باندې تیرې دلبوي پولیس رات باندې به تیرې دلوي اواز براشي چې اے خلکو خپل خپل سترګې پټې کړئ یا خلکو خپل خپل سترګې پټې کړئ د مدینې منورې د جانان عقایدو جهان سردار دو جهان زینت کون مکان حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک لور مبارکا فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارکا په پولیس رات باندې تیریږي خپل خپل سترګې پټې کړئ مبارکا په پولیس رات باندې تیر شي فاطمه الزهرا رضی الله عنها زمن خور مبارکا اپا منگا دا دی بر آسمانونو نا دیر عزت مند دا خا دیر عزت مند دا و دیر درن دا آغای با واوڑی بیابا چی کم دینو سوک لکه د بجلی دا دی پرق پشان سوک د هوا د رفتار پشان سوک د تیز اس د رفتار پشان روان به یو په پولیس رات باندې به تیریږي خدای هم دې دقسې تیرېدل نصیب کی خو بعضې خلک به داسې مسلمانانو چې په پولیس رات باندې اوړي نو توره تیاره به وي ورته توره تیاره او په خړپوسو به رواني په خړپوسو به رواني نو دلان دینا با اور را اوچت شی دلان دینا با اور را اوچت شی او سر دلان دی به جهنم تا گزار کی سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی کسو